بلوچستان کې د ایران له خاورې پر پاکستانی سرحدي ځواکونو برید کې نه سرحدي پولیسو ته مرګ ژوبله اوښتي. السلام علیکم قدرمنو لیدونکو، آریانا پلس چینل ته ښه راغلاست. د هر سنه مخکې ویډیو شیر او زموږ چینل سبسکرایب کړي. د بلوچستان سره د ایران په پوله کې بریدګرو د ایران له پولې څخه د پاکستانی سرحدي ځواکونو په پوسته باندې ډزې کړي چې په ترڅ کې مرګ ژوبله ور اړولې ده. د پاکستان د پوز د عامه اړیکو دفتر دغه برید تایید کړی او ویلي دي چې په دې برید کې 4 تنه سرتیري وژل شوي او 15 تنه نور ټپیان دي. د پاکستان د پوز د عامه اړیکو د آی اس پی آر په وینا تر هغه د کوچني وسلو سره د بلوچستان په چکاپ سیمه کې د اف سی پوسته په نښه کړه. د آی اس پی آر په وینا ایراني چارواکو ته د پیښې په اړه خبر ورکړل شوی دی. دا په داسې حال کې ده چې پاکستان کې په دې وروستیو کې تر بل هر وخت امنیتي ننګونې ډېرې شوې دي. عزتمنو دوستانو، زیاته مننه چې ویډیو مو راسره وکتل. تر بیا او بلې ویډیو، د الله په امان.